د ځینو پیرانانو او انسانانو د سترګو څخه په شیطاني قوت سره راپاسیږي، او د محسود انسان په مال، نعمت، صحت او عافیت کې ضرر او خرابې پیښوي. نو د دغه حسد څخه د ځان ساتلو او علاج کولو طریقه دا ده چې انسان د قرآن مجید تلاوت ډېر کوي او په اخلاص سره عمل پکوي. د ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به همیشه د پیری او انسان د سترګو او نظر څخه پناه غوښته تر څو چې معوذتین نازل سوا. كم وقت قل أعوذ برب الفلق أو قل أعوذ برب الناس نازل سوا نور دعاوي أو نور الفازي بريشول دغت دو سورة بي ويل. رواه الترمذي. نو مج أو تاسي هم بايد دا حاسد دا حسد سخة دا نظر كون كي دا نظر سخة دا زان ساتول دا پار دغت دو سورة هميش وايو. دا پيري دا مس یا د پیری د کښېنستلو څخه ځان ساتل. محترم ورونو، علماء کرام لس شیه بیانوي او وایي که یو مسلمان د دغو لسو شیانو مراعت وکړي، یا په بل عبارت په دغه لسو شیانو عمل وکړي، خپل ځان یې د پیری څخه وساتي او د هغه شر یې د ځانه څخه لرې کړي. هغه لس شیه دا دي: اول، په الله عز وجل سره د پیری څخه پناه غوښتل، یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل. دوهم، د معوذتین ویل، یعنی قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، دغه وایه. دریم، آیة الکرسی ویل، چې و ټولو ته معلومه ده. څلرم، د ټوله سورة البقره ویل. پنځم، د سورة البقره د آخرو دوو آیاتو ویل چې مخکې تلاوت سوه. شپږم، د سورة المؤمن یا غافر د اولو درو آیاتو ویل چې هغه داسې دي: حم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دورز السلوى رويل. أتم، دا الله عز وجل دير ذكر كول أو دير يادول، يعني تهليل، تسبيح أو تكبير ويل. نهم، فأو دا سسر قرزيدل كوشش كوا چهميشة أو داس ولري، خاصة دا قهر أو غضب په وخت کې او دست تازه کوه. لسم، د بې ځایه کتلو، بې ځایه خبرو، ډیرو خوړلو او هر قسم ناستو ولاړو ډیرو مجلسو څخه ځان ساته، یعنی د هر چا سره مجلسونه او بانډارونه مه کوه، ځکه شیطان پر بني آدم د دغو لارو څخه مسلطه کیږي. ورونو، د دغه ذکر سوو لسو شیانو د هر یوه دپاره په قرآن مجید او حدیث سره دلیل سته، خو زه د وخت په لحاظ د دلایلو تر بیانولو تیر سوم. فقط دغه لس شیه چې ډېر اسانه دي عملي که، د پیری د مس څخه به انشاء الله تعالی د ابد دپاره وساتل سي. او هر هغه څوک چې پیری پر ناست وي او یا په بل عبارت د پیری مریضي ولري او مرض یې خراب کړي، د هغه د سمېدو، د پرهوش کېدو او د هغه څخه د پیری د شړلو طریقه دا ده: د هغه پر تنګي د سورة الصافات 158 او 159 آیاتونه، نمبر آیاتونه ولیکه، چې هغه آیاتونه داسې دي: ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون. ان شاء الله مریض به د هغه بې هوشۍ څخه پر هوش سي.
او پیری به د بدن څخه ووزي. خو دغه مریض سړی به همیشه د کتاب الله تلاوت کوي او د قرآن مجید په احکامو به عمل کوي، ځکه پیری او شیطان پر هغه چا نسی غالبه کیدلی چې پر الله جل جلاله صادق ایمان لري او پر خپل رب عز وجل توکل کوي. الله عز وجل د سورة النحل په اتنیوي او ننیوي نمبر آیاتو کې فرمایي: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا على ربهم يتوكلون. يعني كم وقت دا قرآن مجد تلاوت كويه با الله عز وجل سر دا ترتلسل شيطان سخ پناغوار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وايا او رونو دا پیاد ولری دغه آیاتونه چې ما درته بیان کړ چې دا آیات به ووایه دا آیات به ووایه، د هر آیات تر ویلو د مخه به خامخا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایه. نو الله عز وجل فرمایي چې فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، يعني كم وقت دا قرآن مجد تلاوت كوي با الله عز وجل سر دا ترتلسل شيطان سخ پناغوار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وايا بشك چه دغا شيطان لره هث قدرت تسلط او غلبه پر هغو کسانو نست چه ايمان يراوري وي او پر خپل رب اعتماد او توكل كون كوي. او هر هغه څوک چې مرض خراب کړی وي د هغه د پرهوش کېدو بله طریقه ورونو، که یو څوک د پیری په مرض بې هوشه سي یا زموږ په اصطلاح مرض یې خراب کړي، د هغه د پرهوش کېدو اوله طریقه خو د مخه ذکر سوه چې پر تندي یې د سورة الصافات 158 او 159 نمبر آیاتونه ولیکه. او دوهمه طریقه یې دا ده، پراسته غوږ کې به وواره اذان ووایه او بیا به سورة الفاتحه او معوذ لطفا بتا واړوه.